دانش گنا نہ کوم اس غم د دنیا نہ کوم ستم ز پچا نہ کوم غنم لغلا نہ کوم د ذکر ریا نہ کوم د فکر سودا نہ کوم د مکر جڑا نہ کوم د قبر خندا نہ کوم اس غم ز د چا نہ کوم بس دم پ مولا نہ کوم یاران وای ولی ما و بیا هم د زخی ما د زبن له ونه کیګم یوسو بندونه بو ام شي شات شات من زبا نه له ونه کیګم زبا نه له ونه کیګم چهار چا پیر له ونی دی او زما ور پکې ژوند دی دومره ډیر ځانځانی د چې د وخت د لیونی هم د خپل ذات په حد کې اوسې د خپل ځان تر حد پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زبا نه لیونه کیږم زبا نه لیونه کیږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د ملیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زبا نه لیونه کیږم زبا نه لیونه کیږم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تیخانه کې زبا مننه زبا نه لیونه کیږم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تیخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ وعده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خوله څنګه وازوم زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونه کیږم زه به نه لیونه کیږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کینم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمیږم زه به نه لیونه کیږم زه به نه لیونه کیږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غېږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ور پکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لري او په نور بدن کې وینه ماته پته ده چې نشته د خونخار مرغه په خوا کې منګوټۍ د اوبو پروت دی څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅیږي او زما تنده زیاتیږي څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅیږي او زما تنده زیاتیږي خو د سر په بدله دي چې ورځم نو مړ کیږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونه کیږم زبا نه لیونه کیږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زبا نه لیونه کیږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شه مبارک شه جنتی شو جنتی شو زما سپینه ږیره نور اسویلو سپینه پولۍ کړه دا دی نور بچی تیار دي درنګ ساتله روانیږي او د ده دکان چلیږي دا دی نور بچی تیار یار دې درنګ سات ل روانیږي او د دکان چلیږي د شراب ګډ حرام دی خو د وینو ارزانی ده د یو څو کسانو رات دی د یو څو کسو خانی ده دا وخت د جرند پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور د لیږم زه به نه لیونه کیږم زه به نه لیونه کیږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې اوخري د غریب نه وینې وسکي بیا احرام د ځان نه تاو کی درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوږ نه بیره وزې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼي شونډې کیږدي بیا شیطان په کاڼو ولي تې په دغه خاطر ماپ کې دوی بیا نور هم معتبر شي دوی بیا نور هم مټور شي دوی بیا نور هم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نه لیونه کیږم مننه زه به نه لیونه کیږم رونه کې نخویان دي ورکي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړې روان کې د دشمن کرے بیا زی چې وینم بوګنیږم زه به نه لیونه کیږم نه زموږ د خدو بندونه نور هم چې زه به نه لیونه کیږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنگ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګورم ها پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضي وایي دا کافر دی بعضي وایي مسلمان دی بازی وای دا ملحد دی بازی وای خوږ انسان دی د زړه سره دی یو جانان دی بازی وای دای کړي بازی وای دای وکړه بازی وای دا دروغ دی بازی وای دا اختیار دی بس خټول خلق لګیا دی بیا به نور خلق پیدا شي بیا به نور تور نه راوړي بیا به تور خلق پیدا شي بیا به تور تور نه راوړي بیا به سپور خلق پیدا شي بیا به سپور تور نه راوړي ما به داسې رنگ کې پیش کی چې بیخي به زمانه وی بی ګنا به ګناګار یم ما به کړي ګنا نه وی تم د دوی سره لګیا تم د دوی سره
سلای تم ددوی سر گویای تیو های زخبریگم زبا نلیونه کیگم زبا نلیونه کیگم چی دا لاسو خپونه گیریم پا لاسو کی حد کلی دی او پا خپو کی زولنی دی پا اظهار می پا بندی دا پا گفتار می پا بندی دا چی سوایم کافر کیگم چی نویم خرابیگم دا چی ورس پا ورس یلیگم زبا جون پسی کریگم زبا نلیونه کیگم اخری بندی ویم چی زبا نلیونه کیگم دا نامی دا پار لیکو دا جامی دا پار لیکو دا پختو پا مرای غلی دا شملو پا مرای غلی زلا تازن بیزاره تا زمازن بیزاره زبا تا باندی بد لگم تا پا ما باندی بد لگی زکا لریم و کبریم دا خپل زان سر پشریم زکا طول پر هریم در پا دریم و نهریم دا حساب نموباسی دا کتاب نموباسی ای قسم پا خوده و را کیمو دا نساب نموباسی توم پو زوم پو توم غلی زوم غلی ستا خپل سمفادات دی زما خپل سمفادات دی او زما و ستا پشر کی دا چا بل سمفادات دی دانشا خپو هیگم چی یو کیگم نو را کیگم پا دیر کم قیمت خرسیگم زبا نلیونه کیگم ډیره مننه زیاته مننه جی مایک والا دلجان